د طالبانو رنجر موټرو د بې پروایۍ له کبله په دوه بېلابېلو پیښو کې 2 کسان وژلي. د کابل غږ یوټیوب چینل لیدونکو سلامونه او ښې چارې. د بشپړ راپور لپاره د دې ویډیو تر پایه مې ملتیا وکړئ. د کابل په لویدیځ کې سرچینې تاییدوي چې په دشت برچي سیمه کې د پوځیانو د یو موټر د ګړندۍ تګ په پایله کې یو تن وژل شوی دی. دا پیښه نن سې شنبې د کب پر 18 د کابل ښار د دشت برچي په 40 متره سړک وشوه. د دغه سړي زوی محمد عادي پر خپل فیسبوک باندې لیکلي: پلاره یتیم شوم، د طالبانو رینجر زما پلار شهید کړ. امنیتي مسولانو تر اوسه په دې هکله څه نه دي ویلي. د ویلو ده چې تر دې مخکې هم د پوځیانو د بې پروایۍ، ګړندي تګ او بې احتیاطۍ له امله ورته نورې پیښې شوي دي. له بلې خوا د دغه کس یو خپلوان د عدالت غوښتنه کړې او له مسولانو غواړي چې د پیښې عاملانو ته سزا ورکړي. په ورته وخت کې د دایکنډي ولایت په نیلي ښار کې سیمه ییزې سرچینې تاییدوي چې د یو موټرسایکل او رینجر موټر د ټکر له امله په دغه ولایت کې یو ډاکټر مړ شوی دی. دغه سرچینو سې شنبې د کب پر 18 ویلي چې دا پیښه د شهرک جدید بازار کونه په لاره شوې ده. د دغه سرچینو په وینا د رینجر چلونکی هم ټپي شوی دی. د دایکنډي امنیه قومندانۍ صدیق الله عابد د دې پیښې په تاییدولو سره وایي چې ټپي کس په امنیه قومندانۍ کې د ځانګړي قطعاتو قومندان دی. عابد زیاته کړې چې په دې اړه لا زیاته څېړنه روانه ده. د ویلو ده چې دې ته ورته پیښه نن د کابل په دشت برچي سیمه کې هم شوې ده. ګرانو لیدونکو، له دې چې د ویډیو تر پایه را سره وئ مننه کوم. د نورو تازه او کره خبرونو او معلوماتو لپاره د کابل غږ چینل سبسکرایب او خپل نظریات د همدې ویډیو په کومنټ کې له موږ سره شریک کړئ.